او دا خبره یاد ساتي چې د جهاد په مسلو کې فتوی ور کول او بدی کی گوتی وهل د داغ علم کر دی چې اگر ربانی علم د الله نه یری الله ولی او دویم دا چې په قران او په حدیث باندې پوه وي ولی ځکه چې د جهاد د مسله وړه مسله نه بدی کی د ویرې د تویدو خبره ده او صرف وینه تویده پکې نه دي نور بکم ډیرې خبرې راځي خو عجیبه خبره دا ده چې کومه مسله چې په دین کې ډېره سخته ده نو هغه خلکو اسانه کړې په اودس او د اودس په مسایلو به نه پوه خو په جهاد کې به ځان غټ مفتي جوړ کړي او دلته یې جهاد روا دی بلته ناروا دی او دا مرتد دی او دا کافر دی او دا دا دی او د منځه طریقې صحیح نه بلکې سوره فاتحه تلاوت صحیح نه شي کولی دی فقها او علما چې کتابونه لیکلي دي کنه هغه په ترتیب سره لیکي لکه کتاب الصلاه او صيام او زکات او دي سره وایي به بيګي د نابو ابروي منځه مسائل د روجي مسائل د زکات مسائل معاملات او د بي مسائل او به بشي دي سيزا په دې ترتیب باندې کتابونه فقها لیکي او د جهاد د کتاب د په اخره کې راوړي کتاب الجهاد دا د کتاب په اخره کې راځي نو فقهاو د کتابونو راولي وګوري کتاب الجهاد په اخره کې نو څوک د دې سوال کولی شي جهاد خو غټه فریضه ده دین دا دي کوم شک نشته نو د دې علماو ته به قدر وو چې دې اخره کې راوړو یعنی بعض مسلې چې اگر دین وړي مسائل دی وو وړي خبرې دا کوي دین مخ کې کړي دا ولي دوی سره به قدرې ونه جواب دا دی تا تداوی چې د تیرشي مسلې د نه معلومې نو جهاد په مسلو کې وګوتې نه وي دا غزینه به دي سرازي چې د منځ روجه زکات معاملات د بي مسایل چې د ټول خبرې د نه معلومې د جهاد په مسلو کې وګوتې نه وي او چې په دې باندې پوه دي سرالي نو بیا اوس د جهاد مسلې واره جهاد مسلې ده د چې سره د قران تلاوت صحیح نشي کولای موږ ولا نور د دین د جهاد په مسایلو کې ګوتې وځي د جهاد د پر احکام دي شروط دي آداب دي قران کې زی په زی بیان شوی دي اکثر سورۃ الانفال کې دي با سورۃ توبه کې دي سورۃ محمد کې او نور زینو کې دي او حدیثونه کې ډېر زیات بیان شوی دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې صحابه کرام لېګل موږ سیرت تفصیلا بیان کړه هغه ته به نصیحتونه کول هغه ته به وصیتونه کول په خپل چې به jihad لړ دغه یو طریقو د نړۍ شتو په کرول او دزی کوا او یا نظم ولګو دا نظم چې ولګي دی بیا په هوای په هوا دی بیا په ځنه پوي کدا د پښتون زمونه دی دا سندرو په شکل کې او کدا د عربی دی او کدا د هر جی بي د بولګي رور چې د نظم ووري چې بهر روزي وي ټول کافر دي ټول ټول یو بکم نشته هنو اخر ته کم دلیل پیدا کو چې مسلمانان دي کافران کړو او د مسلمانانو د بچیان دي پور باندې دي گزرا کو چې کافران دي دلیل څه دی و دلیل مریل نه ته وي دا نظم اوري په دته وي نظم هوتا په هوا کې او شاته سره ډش جوج لګي دلی کنه د کلاشن کو به زیو د تما چو به زیو د تما کو د یو ډر ډز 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 او دا دی اوري او به زی بیروز وي یو په کوم مسلمان د جهاد مسلې د ماشومانو خبرې نه ندا دا عوام و خبری دی بلکه دا هر مولا خبری من دی دم یا یک هر مولا من نیشی بین ہوئی و دی بانی ربانی علم پوی گی اللہ والا اولی اللہ والا زیادو اللہ نیری گی اللہ والا من پا دیوئی ربانی زکر چی دید اللہ نیری گی او دا خدای وینه ته ولو مسله ده جنگ مسله ده کې الله نه یره په کار لري احتیاط په کې په کار دي نو دویم ربانی علم کې به د بل صفتی چې د خلکو تربیت کې په قران او حدیث رزق او ربانی وي
نو د قران او په حدیث سره تربیت خدای وخت پوری نشي کولای چې صبر ولا بخپل نه ورزي چې بخپل ور ورشي نو بیا خلک پوه کوي په قران او په حدیث سره نو بیا د جذباتيان د چینه دی پوه په دې مسلو باندې نو هغه بیا دې علما او د درباري علما وي چې کوم عالم وي چې د جهاد آداب دي شروط دي احکام دي وي چې دا درباري دی زمونږ والد صاحب د الله وبخي هغه کیسه کوله د یو مولوي صاحب وي په مجلس کې نه شنو وي په دې باندې خبره شو چې د جهاد آداب دي شروط دي احکام دي وي هغه غوسه شو ودرېدو په مجلس کې وي چې هېڅ ادب مادب یې نشته چې زړورې ورځه زړورې ورځه دا خو د خلکو د بهبوریت به پرې وباسي زړوري ورځه ورځه چې کوم ځګي دي زړه غواړي چې جهادونه کوم ډزې کوم خلک وځي دا وګوغا شو اے صحابه کرام دي جهادونه کوي صحابه کرام بغیر د امیر نه بغیر د مشر نه جهادونه کوي د صحابه کرام جهادونه دي چې پای کې ادب د جهاد نه او احکام پکې نه او مسائل ابو ته نه بس رسول ته معلوم ځکه وره نو ادی مسلو کی سب کار دے احتیاط پکار دے دی خلی تا خپل ٹالا وا چو ٹالا د دمر اوڑی مسلی نی تب کی گوتی ہوئی ہا نو عجیب دادا فتوہ بور کی ہوئی وکی مسلمان نشتی او جی مسلمانان ټول بے غیرت دي او مسلمانان درې دا کیسې به شروع نبی ابراهیم شي به یاره شي سب چې لگا لکه او چې سړی عمرې له لړ شي او وخته کټ نه کېده به څه وکړو نو ته خلک سات مو کې مسلمانان دې اسلام نو وښتو وس وېږي وخته وړ نه کېده به څه کې دړي دړي ته مسلې دي د امت غټ کټ علما دی جهاد دی مسلول جرائشی نو پاو بنو خوالا رائش زکر چی علم زموار دی دا هر اگر خبری چی دا خلی نیوزی جو سو کیو غلط مسئلہ بین کیا او اگر دلاز سے دا مومنان او دینی تویش یا یو کافر دی چی اگر دا وجل حق دار ندے لکه دا کافرانو مقسام دی کر یو حربی کافر دی جنگ کئی یو آگا دی چی معایده کڑی دا یو آگا دی چی ٹک سور کئی مقسام دی اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی کم سڑے را پاسی او یو دیسی کافر مر کی چاکا دا مسلمانو سر معایده شیوی جنت تطلق ہو پرے دا جنت خوشبو ہو بینا لگی دا کافر ببارکی مجھے سو سڑی دا کافر اقسام نگی معلوم جا کافر ہو بس کافر یو کافر نہیں یو کافر نہیں ولی دا کافران یہودیان پا مدینہ کی نو سیدو سیدو کی نو سیدو معایدی شیو کی نو سیدو دا مکی مشرکان اسے رسول ہی نوی شیو رسول احمد ای بیست ہو دا ہر زی خپل مسائل دی دا ہر زی خپل احکام دی او پا دی باندی پوئی گی دا عقل خواندان او دا عقل خواندان چی چا باندی دا نم صحیح فٹ دے اگا علماء دی دا عقل پورا خواندان داری اولی زکر چی لجل اللہ پا دین پوشیوی دینو دا گھٹ خلق دی نو پا دی مسئلو کی بطا گوتی نوی او نو پا دی مسئلو کی دا وارا طلبت العلم چی دا چی نیوی نیوی مدرسو کی داخلی شی دیوی لیر جز بی اسم پا ہوای او زکر گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خواری جیو نخز ذکر کردی دا وی دا کموم ربائی خوارج بسی کموم رولی کموم رولی حق لینے دے پورا لکہ اس تدیسی کارو کا یو کس کے نو دا زمانہ خبری نن چکی مجید آیا دی کدا گورا منحجی خبری جی تو اسی یو الک کے نو چاکی دیسی دا گول لسو اتل لسو کارو او بیو تی وڈیو خایا گورا دی ظلم تا گورا دی ظلم تا گورا نو دا کافران نی دا بچان او دا مسلمانان او دا
چې دا ویډیو ګوري هغه ویلي دي کافر کافرانو نه مخوي ځکه باس پکې سو وي د دوی نه يهود او نصارا او غوري دي دا نه چې کافران دي نه نه د دنه د دې پلانینو وي يهود او نصرانه چې غوري دي نو خوارج دا اکثر کچه کچه علاکانی گیر و بریدی تازر آغلی دا نظمونه و دا ویڈیوگانی و پا دیوانده بس دا پا هواش او چی عقلی پا زی ما خبری تا سوچ که چی رو را سید ازا سی شو دا سی شو دا ظلم دی اس کول سغواری دا خود دا قرآن و دا حدیث نمالوم و غواری دا خود زمان استاد دیمان و خبر خود بعض حالات دیس رازی چی تا بس صبر که بعضو که با بدلا اخلی بعضو که با لیکن قرآن که اللہ سورت النساء که دا خبر کردی چی خبر واپس کی دا خبری خوندان ہوتا خبر واپس کی چا تا دا خبری خوندان ہوتا مشرح اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سومیہ رضی اللہ عنہ نلی دے چاگیت عذاب ملاوی دو لی دے کنی دے سی کول وی صبر کول بس و دلتم ظلم کی گی دا پیغمبر بمخ حالات تا سیدی پاک ٹیم کی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے اقدام نکی مدینی تر آگے بے خطب کو سکو یہودیانو چاگا زنانا او جلا او بیزتی والا اکڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا یہ تب کو سکو ہر زیخ پل حالات تی مسلمانان کمزوری دی سبکی مسلمانان ضرور دی سبکی مسلمانانو سره د مال کمې دی بیا به څه کوي د علم کمې دی څه به کوي دا ټول د خپل احکام دي زه به کوي اوس نه ورنه ځم منځ کې به راشي دی سورت انفال او سورت توبه کې